بسم الله الرحمن الرحیم د انتخاباتو د پایلو زنډیدل او یا پاغه کې د زینو جنجالونو د خبر ورکول هغه څه دي چې خلک یو ځل بیا په اندېښنه کې کوي چې شاید یو ځل بیا یو مشخص نتیجې ته یو واحد حکومت ته یو یو سری حکومت ته او داسې حکومت ته چې خپل مشروعیت قانونیت ولري او حداقل په نسبي توګه هم هغه د کمو رایو په اساس هم کوي ولې 50 جمعیو پوره کړي او پر خلکو حکومت وکړي ولې خلک په تشویش کې دي چې کېدای شي دغسې یو څه ته پرېنښودل سي ځکه هر ځل یې د بهرنیو فشارونو د شتون په هکله باندې اوازې د بهرنیانو تګ راتګ همدارنګه د کور دننه د سیاسي سیرو ترمنځ وخت ناوخت لیده کاته او ځینې اوازې یا داسې ګنګوسې چې ګواکې کېدلی شي یو ځل بیا هڅه کېږي تر څو یو د مشارکت په بڼه یا د شراکت په بڼه یا د ائتلاف په بڼه د یو بل حکومت دپاره تلاش وسي هغه څه چې تر دې دمه پورې اکثره ټاکنیز ټیمونه ردوي یعنی مشخصا د حکومت دوه شریکان عملا د اوس ښاغلی غني او ښاغلی عبدالله دواړه دا مسله ردوي وایي چې په صورت حاضر نه دي چې یو سیاسي معاملې ته داسې غاړه کېږدي چې خپل ځان سره د حکومت دننه لکه د 2014 کال د نتایجو هغسې یو شریک ولري خوب د ټاکنو ځنډېدل د بهرنیانو فشار او حتی ځینې داسې رپورټونه یا خبرونه او یا داسې نتایج شوې اوازې چې مشخصا بهرنیان فشار واردوي تر څو دوی د یو جوړجاړي له لارې یو ځل بیا د ټاکنو نتیجه ومني دا هغه څه دي چې کیدلی شي په خپل ذات کې تشویش او اندېښنې د خلکو دپاره ولري آیا یو ځل بیا د یو سیاسي معاملې چانس او فرصت شته آیا یو ځل بیا به د انتخابات نتیجه د سیاسي تعامل قرباني شي او کنه آیا یو ځل بیا به د ملي وحدت حکومت په شان هغسې ناکامه تجربه چې خپله د حکومت مشران پرې اعتراف کوي بیا ولري او کنه څومره دې چانس شته چې دا ځل قناعت موجود وي او ټیمونه نتیجه ومني او د هغه پر اساس باندې بهرنیان موږ پرېږدي تر څو موږ یو حکومت داسې ولرو چې په هغه کې ګټونکی او بایلونکی د ټاکنو پر اساس باندې د ټاکنو پر بنسټ باندې فیصله شوی واوسي سلام وختم خیر تاسو باسون خبرونه زمیر وای سانک زیر ته وړاندې کوم درې محترم مېلمانه بر اثر په دې مسله بحث وکړي د ملي مشارکت د ګوند مشر ښاغلی نجیب الله کابلی د سولې او پراختیا د سازمان مشر ښاغلی زمانګل دهاتی او سیاسي شنونکو ښاغلی حمیدالله هوتک خیر راغلی آقای کابلی فکر میکنه یه بار هم نتیجه انتخابات قربانی معامله های سیاسی شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم یا کنابدو یا کنستاین من سلام خدا خدمت بیننده جهانی تلویزیون شمشاد تقدیم میکنم خصوصا استادای بزرگوار و تک سایبه دهاتی سایبه تقدیم میکنم خدمت شما سلام. شما ببینین هر چیزی که در افغانستان یک بار به آزمون گرفته شده اگر باز به آزمون گرفته شود فکر میکنم که یک فاجعه است یعنی شاید مردم افغانستان قبول نکنه ولو سیاسون کسایی که کاندیداست بین خود جور بیه اما از امی حکومت وحدت ملی مردم دلتنگ است یعنی یک خاطره خوش ندارند امی مدت که اینا بودن شما مثلا مثال آمده وزارت خارجه افغانستان براتان میتم مثلا وزیر خارجه افغانستان جناب صلاح الدین ربانی که بود اونو فکر کنی که حتی از کل جمعیت هم ناورده بود کوشش کرده بود که زیاد از امو جمع خود بیاره حتی از برادرای بدخچان درست ناورده بود فقط کوشش کرده بود که اون کسایی که ارتباط شخصی با خودش داره با فامیلش بیاره در وزارت خارجه جا با جا کرده بود که فعلا ما بر تا نام گرفته نمی تا نام از کلش مشخص اما اکثر دیپلومات های ما که در خارج از کشور بودن که از توسط صلاح الدین ربانی تین شده بودن انگلیسی رو یاد نداشتن انگلیسی رو یاد نداشتن حتی از سواد درست برخوردار نبودن امروز هم شما زمانی که در وزارت خارجه میرین مثالش که تا زمانی که صلاح الدین خان بود شما اصلا وزارت خارجه افغانستان به یک وزارت خارجه نمیمان بلکه به یک وزارت میمون همین یک مثال است بله یک مثال است که به یک قوم هم کاش کار میکرد به قوم تاجیک بگویم شاید ده ها مثال دیگه این چیزا شده ولی بحثی است که بعضی ها فکر میکنن که جنجال شدن نتایج انتخابات و در بعض موارد مداخله خارجی ها شاید باعث شوه که یک بار دیگه قبول بکنیم به سوال شما میپردازم شما ببینید در وزارت خارجه هر قدر ما مشکلات داشتیم که امروز پاکستان مثلا ویزه خود بند میکنه سر مهاجرین یا مثلا کمیشن کارا بود از هر کس 200 300 دلار میگرفتن پاکستان سفارت ایران یک علتشی بود که ناکامی وزارت خارجه ما بود وزارت خارجه سخنگویش میگرفت یک گپ میزد سخنگوی رئیس جمهور دیگه گپ میزد دو تا دبه این خود افتاده بودن علت از این نمی چی بود حکومت به اصطلاح وحدت ملی که اصلا در اصل وحدت ملی نبود این حال موید رو فکر کنین که دمینی حکومت 50 در 50 هم به ضرر آقای اشرف غنی بود هم به ضرر دکتر عبدالله بود اما ضرر از این دوتار بان به ضرر ملت افغانستان بود که ملت افغانستان بسیار از این موضوع رای میبره شما اگر فیلن برین در
بین مردم افغانستان از الف تا یا پرسان کنین از حکومت وحدت ملی رضایت ندارن. به مو خاطر در زمانی که یا کمپاین ها میکردن هم جناب اشرف غنی هم دکتر عبدالله یکی از گپایشان همی بود که ما تن نمیتین که دوباره بازم بریم یک حکومت همینطور ائتلافی را بسازیم یا با فشار خارجی ها بریم. و ما هم خبر دارم که در این شب روز فشارهای خارجی ها زیاد است که بازم حسن اتحادیه اروپا کوشش داره و میخاطر که اگر باز البته با یک تغییر نام از ریاست اجرایه به یک نام دیگه بتانن یک سازش به میان بیارن، که ما فکر میکنم که خود از این سازش هم انتخابات افغانستان زیر سوال میبره که به اصطلاح دیگه برد و باخت معلوم نمیشه. پس همین دو نفر که بودن باز همین دو نفر میان. به اون خاطر ما فکر میکنم که مردم افغانستان از زیر رضایت مثبت نشان نمیدن. یک بحث فشار است و یک بحث عملی شدن است. فشارها وجود داره دقیقا، ولی فکر میکنن عملی شوی این مسئله بار هم؟ من فکر میکنم که چانس عملی شدن به اصطلاح که باز بیان به نام ریاست اجرایه و رئیس جمهور یک حکومت وحدت ملی کنه در افغانستان من کم میبینم، با وجود از فشارهای خارجی که زیاد است. یعنی باورمند هستین که انتخابات یک برنده و چند بازنده خواهد داشت، اگر برنده واحد خواهد داشت و او حکومت تشکیل خواهد داد؟ ولی اگر ما به طرف انتخابات بدیام بریم، بهتر همیست که باید یک برنده داشته باشه. اگر یک برنده مطلق نداشته باشه، خود از این در یک دموکراسی نوپای افغانستان بزرگترین ضربه را خب شاید برنده داشته باشه، جبران نمیشه. آخه کابلی شاید برنده داشته باشه، ولی شما از همین لحظه بحثا را مشنوین. کاندیداهایی داریم که هنوز هم دارن صحبت میکنن از اینکه نتیجه انتخابات به هیچ صورت پذیرفتنی نیست، انتخابات پر از تقلب بوده، انتخابات گراف اشتراک مردم خیلی کم بوده، بهانه‌های متعددی دارن به خاطر نپذیرفتن نتیجه انتخابات. شاید ما یک برنده داشته باشیم، ولی شاید چندین کاندید باشن که بازور قبول نکنن، نپذیرن نتیجه انتخابات، هشدار بتن و گپ به بحران بکشانن و اخطارهای از ایجاد بحران بدن. ببینین بزرگترین چالشی که کاندیدای خود را کاندید کرده بودند به کاندیدای ریاست جمهوری، بزرگترین چالش در مقابل ایشون کدام چالش است و زیر سوال میرن با مردم افغانستان؟ کمی کاندیدایی که امروز انتقاد میکنن جمع کلش ما میگم از الف تا یا نتونستن که یک مشارکت بسیار بزرگ وسیع را بکشن، سازماندهی کنن. سازماندهیشون در قرا و قصبا زیاد نبود. مثلا یا زیادتر سر تیکدارای قومی تاکید کردن که مردم افغانستان یک بار دیگه برشان تبریک میگم که از تیکدارای قومی خسته شده بودن نگفتن. مثلا ما مثال براتون میتونم، باز کسا که رای میلیونی را میگفت امروز شما برین ببینین شبرغان و جوزیان را ببینین یا دیگه ولایت ها را ببینین، دیگه امروز او آقای دوستوم نیست، او آقای مخق نیست، یا او آقای اکس و زید نیست. یعنی یگانه چیزی را که به مردم افغانستان به اثبات رسیدن که مردم افغانستان دیگه نه ازارش، نه تاجیکش، نه پشتونش به گفت تیکدارای قومی نمیکنه. اینمی یک مفاد را که ما در این دور دیدیم امی. اما زیر سوال که خود کاندیدا میرن که اینا چرا خانه به خانه نکردن کمپاین، چرا این موضوعات نکشیدن، حداقل سر کمیسیون فشار می آوردن که یا شورای ولایتی یا شورای ولسوالی رو شریک می ساخت، کونا می تونستن که خانه به خانه کمپاین می کرد، تعداد توده های مردم رو می کشید. اما میمونه 1,800,000 رأی که ما داریم. ده 1,800,000 کجای از این در بین میپرسین که در بین 20 تا کاندید کجای از این تقلب شده باشه، متوجه است یا نشده باشه؟ از این معلوم میشه که باز کاندیدا به خاطر معامله خود کاندید کرده بودن. اگر ما حساب میکردیم شاید که 1,000 رأی هم نداشتن. اما انتظار سلامت هستید، سلامت هستید خالد دهتی. مهم ملی مسائل مخ پر وړاندې لرو، د سولې اساسي او جدي بحث. سول بحث چې لږ څه اسې پذیره شوی همدې هغه ډېره دی چې دا عملا هم دغه حکومت کې موږ ګورو چې د نظریاتو تعدد دی، موجود دی، تقابل د نظریاتو دی، حتی اجرایه ریاست او ارګ تر منځ دغسې کته راځو. لکه د بهرنیو چارو وزارت بحث و شاید داسې لسګونه نور بېلګې ولرو. په کاري او اجرایوي برخو کې هم موږ ډېر زیات تقابلات درلودلی، لوی مسایل پر وړاندې لرو. یو بحث خو دا دی چې فرض کړه انتخابات نه وای شوي یا انتخابات نتیجه نه وای معلومه شي، او بیا هغه څه چې په پلان کې و د سولې تر عنوان لاندې څو اړخونه سره داخل شوی وي او بل شی جوړ شوی، ولې په داسې وضعیت کې چې انتخابات شوي او نتیجه را روانه ده، که یو ځل بیا یو له نماندان نه چې شاید ګټون کوي تن ورکوي معاملې ته، مشارکتي بحث ته، سهامي شرکت ته، دغسې مسایلو ته، فکر نه کوئ چې ټول هغه ملي مسایل به اسې پذیره کړي، ټولو ته به ستونزې جوړ کړي، بیا به د سولې په هکله بیا هم واحد نظر نه لرو؟ یعنې اول خو باید دا واضح کړو چې آیا د دې امکان شته چې یو ځل بیا د دغسې فشارونه موجود چې داسې حکومت د جوړ شي لکه ملي وحدت حکومت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستانګي صاحب سلام پر تاسو، جناب کابلي صاحب او ګران ورور چې غم لیدلی دی او ورته تسلیت وایم، او ستاسو په تخنیکي همکارانو لیدونکو سلام وړاندې کوم.
ډیره مهمه ده چې موږ د افغانستان دغه ټاکنې د دو بستر او خاص شرایط وڅېړو چې د څه ډول شرایطو کې رامنځته شو. زما باور دی چې 2023 انتخابات یوه بله فضا وه او اوس څه تغییرات په عمومي هغه کې شته. هغه په دې معنا باندې چې اوس نه تنها ټاکنې د هغو پایلې بلکې د دې سره جفت چې تر اوسه لا پایلې نه دي منل شوې د سولې دپاره د دواره مذاکراتو د پیل کېدو مسئله شته. ستاسو په فکر وي چې ما ستاسو له دغو میز نه هم 4-5 میاشتې مخکې پر د ټولو کاندیدانو غږ وکړئ چې دغه انتخابات چې مخې ته راروان دي دا به هیڅ درد ونه کړي او پرته له دې نه چې دا د سولې د لارې په سر نور خنډونه ایجاد کړي. او ما ته مو دلته سخاوتمندانه هم ویلي وو چې که ډیره معجزه د تاریخ هم وشي نو دا به 3 میلیونه رایو ته ونه رسي. دا د اوس په تاسف ویلی شو چې 2 میلیونو ته نه رسي. زه فکر کوم چې یو اړخ ټاکنې دي او د دغې ټاکنو د پایلو منله ده او د هغو په نتیجه کې د یو حکومت او حاکمیت رامنځته کیدل دي. د دې پر اړخ بله مسله چې تر دو لا مهمه ده هغه په افغانستان کې د جګړې ختمیدل او د سولې مسله ده. زما وړاندیز او باور دا دی چې د داخلي بود او عنصر د پلوه که دغه دوه مخکښ کاندیدان یو یې هم وګټي او دغه نور ټول په مخالفت کې وي زما باور دا دی چې د ټاکونکو کمه کچه یعنی یو جمهور رئیس شاید په نه لکه شاید په 1 میلیون راځي که نه که مجموعاً 1,900,000 ته شاید راولوي د رایې نو په هغې صورت کې به زه فکر کوم چې که بایلونکي کاندیدان او دغه نور تشکیلات چې اوس په برون کې جوړ دي او شته او ګوندونه دي او نهادونه دي او دوی اوس حضور لري په سیاسي محیط کې که چیرې دوی پر دې مخالفت کې پاتې شي نو زما باور دا دی چې دغه انتخابات لکه چې ما پیشبینی هم وه د سولې د لارې په سر یو ډېر خطرناک خنډ کېدای شي. دا ځکه چې وخت چې یو طرف د جګړې وي رئیس جمهور وي او هغه د 1 میلیون رایو نه نمایندګي وکړي او نور ټول سیاسي محیط د ولسونو سره د 6.5 میلیونو نه او 3 میلیونه واجد شرایط او 9.6 سوه زره نملیکونکو پر عوض 1 میلیون وي نو په طبیعي لحاظ به دا مقابل لوری ولس او سولې طرفدار قوتونه اندېښمن کړي په دې چې نتیجه څنګه تحلیلوئ دغه اوس راځم زه اوس راځم ستاسو په دې خاطر باندې زما باور دا دی چې ښه یو هغه ډیموکراتیک اصول دي هغه هم دا دی چې چا چې ګټلی هغه جمهور رئیس دی باید حکومت جوړ کړي مګر اوس په افغانستان کې د ګټونکي او د نور نفوس او رای ورکوونکو ترمنځ دغه لویه فاصله چې شته او مسله د سولې په مخ کې ده زه فکر کوم چې د افغانستان لویو مصالحو ته په نظر کې نیولو سره او سولې ته د تګ لارې د خلاصون دپاره ډیره ښه خبره دا ده چې ګټونکی نور ومني ولې ګټونکی د سبا دپاره چې نن اعلانیږي باید ټول هغه څوک چې کاندیدان وو او هغه څوک چې په بیرون کې دغه اجماع د سولې لپاره خرابولی شي چلنجولی شي که نه دوی ټول پر یو تغیر را ټول کړي او هغه سیاسي اجماع چې موږ تعریفوله چې پخوانه باید د سولې دپاره یو طرف د جنګ ته اجازه را کړي را جوړه وای که نه هغه سیاسي اجماع نشي را جوړېدی ښه ده ده چې زه دې ته د رشوت د اجماع نوم ما ورکړی چې دا را جوړه کړي او یو طرف د جګړې را ټول شي چې د یوه طرف په حیث وپېژندل شي او د طالب سره د مذاکراتو لاره
زر تر زر خلاصه کی نو مارکو چوب مشارکت سیاسی مشارکت او سیاسی مشارکت ارزش نو ورته ورکوي زه هم چې دا د رشوت سیاسی اجماع کې دای شي کنه بیا اول ورغه یو خبره زکوم هغه ده چې ډیره مهمه ده چې په دغه راټولیدو کې او سیاسی مشارکت حکومت جوړول کې باندې د طالبانو سهم په اوله کې جدا په حکومت کې بیل کړی شي دا اوس زما باور دی دولت پویي سیاسي پویي چې د طالبانو مسله دغه جګړه د قدرت په سر ده ارزښونه نشته نو بنا ان په دغه اوله کې باید دوی طالبانو ته یو ځای خالی پرېږدي ډېره من او چې بالاخره سولې ته لاره ورسېږي سلامت اوسئ او لنډه دمه لرو بیا هم بحثونه دوام لري بیا هم ښه راغلاست ښاغلی اوتک دوه نظریات یو دا دی چې خلک په هیڅ صورت د ملي وحدت حکومت ناکامه تجربه او د هغه تکرار نه غواړي خلک لاسه چې حتی د حکومت دواړه شریکان یې لا نه غواړي کابلي صاحب بحث وکړ نه به د خلکو ته منلی دوی باورمندي دا وله چې باید دا ځل واحد ګټونکی ولرو او هغه څه تجربه تکرار نه شي ولې یو بل څه د متفاوت لیدلوري سره هغه د حدیث صاحب مطرح کړله چې موږ که غواړو لوی ملي پروسو ته بریالي وردننه سو هغلته نو باید موږ له یو قوي ادرس او حد اقل له واحد ادرسه موږ باید دا بحث را مطرح کړو او واحد ادرس هغه وخت جوړېدی شي چې ګټونکی محوریت وي ولې د هغه تر څنګ ټول سیاسي کتلې او قدرتونه د سیاسي رشوت لارې تطمیسي او بل اخر راټول سي تر څو دلته یو ادرس ولرو مخالفین سره خبره کو دغه سهم بالکل په بل معنا عمومي مشارکت د پاره په دولت کې او چارچو پروکو سمره موافق از غد وړ نظروي کې واغ سره بسم الله الرحمن الرحیم مننه ستنځه سبا ولتاست شغلی ورور کابلی صاحب ته شغلی محترم ورور دهتی صاحب ته او د شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون ټول لیدونکو او اوریدونکو هم دار استخنیکی ورونو ته سلامونه نیک هیلی وړاندې کوم بله هو اوس موږ په دوه حالاتو کې قرار لرو یو خو اول باید داسې وایم دا د کابلی صاحب نظر نه دی دا د ټول افغانستان د اولس نظر هم دادی چې بیا سامي شرکت افغانان په هیڅ قسم باندې نه مني او څړکونو ته هم مجبور یي چې نور بیا راوځو په دای سامي شرکت د جوړولو په وخت کې اوس دوی لارې د افغان اولس سره او د سیاسيونو سره د شاغلي دوه ټیمو په مابینس کې اوس خو شاغلي ډاکټر عبدالله هم دار دی شاغلي اشرف غنی هم دار دی حکومت دی د قدرت خراب سي د قدرت بیا بل شي دی دا چې زو وجل کېږم ځوانان می د ورځې څو څو سو د لاس وروزي وو یا زخمی کیږي یا وجل کیږي یا د پښو د خوا مایوبیږي په کورونو کې ناسي څوک د پښتنې څوک نسته اوس موږ ولس نور دوی دغه ته نه پریږدو اوس خپل حق جنې غواړو په هر قیمت چوي حق اوس دوی مسلې دي یو کچيري انتخابات یا ټاکني ټاکني د قانون لمخې خپل تعارف لري متاسفانه چې هغه ټاکني چې موږ غوښته یا قانون تعریف کړی دی هغه ټاکني په افغانستان کې ونسولې راځو مشروعیت و نه مشروعیت کچيري 15 میلیون نه پوس د افغانستان یا د اقل چې نه میلیون سفتنام یا نوملیکنه سوي ده باید په نه میلیون کې خو د اقل 15 میلیون وای هغه مو د ټاکنو په ورځ باندې چې څوک راوتل دي هغه تقریبا اوس 2 میلیون هم نه کوي بیا هم افغانانو دا تاریخ غړب بیا هم قبول کړی دی بیا هم تیری خو د هیواد د ملي ګټو د جوړولو د پاره قبولو دوه شرط دي یو دا چې ټاکنی اصول په ټول جهان کې بیا دي دا چلونه پرېږدي دا دوه صاحبان ټاکنی رښتیا هم د اتی صاحب خبره ده دا ټول اولس خبره ده چې بایلون کوي او ګټون کوي لري یا دي پر دې پیتواو کې امانات دی چې ټول سیاسي دي نور افغانستان نه خرابوي نور د زمور ځوانان نه وژن د خپل قدرت قرباني کوي دي نه ډیر ځوانان دوی قرباني کړل د جهاد په نامه د چی په نامه د چی په نامه قرباني سو اخر خو به دوی مسلمانان وي اخر خو به دوی هم د یو کندی رندی فریاد اوري اخر خو به دوی هم 15 وخت لمون الله اکبر یو ورځ خو به خدای ته کړی وي نو داغه خدای پاک پروی دی دوی د خدای روی ورته پیشنهاد وو ورته پیشو چې نور پر د افغان اولس باندې رحم وکي کزه جيري پیسې ولرم کزه چې دغه نه طاقت ولرم چې د سولې او جهاد اعلان کړی سم دوی ورځې نو داننګ یو سات بعد اعلانوم او اولس ته بلنه ورکوم خو اولس وس د فشو څخه ولیدل دي وس دوه لارې دي کچیر دغه صاحبان پر موږ باندې پر افغانستان باندې زړسوی لري او یا لږ قدر شرم او آیا نور لري لږ قدر عزت لري دوی لارې دي یا دي دغه هر څونه کسان چې راوتلې دي ټاکنو کې برخه اخیسته څه کم 2 میلیونه هر چا چې وګټل دغه کمیسون چې وس سفاره خارجه وزارت خارجه جن جوړ شوی متاسفانه پډیر خوشنۍ کزخ خپلواک وسیرم بیا د امریکا سفیر زما د ټاکنو کمیسون ته
څه کوي چې راځي، بیا د جرمني سفیر څه کوي چې راځي، بیا د ایران سفیر، دغسې نور نور. خو په هر صورت دا شرایط داسې دي، اوس دوې لارې دي، یا د ټاکنو ته ژمن پاتې سي، هر څوک چې په دغه ټاکنو په نتیجه کې بریالی سو، یوازې یو حکومت دې جوړ کړي، افغانان دې باندې راټول سي، ټول سیاسیون دې راټول سي، او په ګډه دې یو ملي طرحه د سولې دپاره جوړه کړي. شرط یې همدغه دی. بله لار دا ده چې دا اوس ګنګوسې دي، اوازې دي، لیدنې کتنې دي، ملاقاتونه دي، خلیلزاد دوه ځل بېرته راتګ دی، یا د امریکا وزیر خارجه، او یا څوک یا څوک یا څوک چې د یو ملي مشارکت تر عنوان لاندې په هغه صورت کې کچیرې هدف سوله وي چې د افغانستان څخه دغه میزه ختمیږي، بیا ټاکنې نه ټاکنې، انتخاب نه انتخاب، څوک رئیس جمهور سو څوک نه سو، باید هغه څوک چې رئیس جمهور دی، شرط بې دغه وي، شرط پیدا وي چې ټول اولس او جمع سیاسیون دا په ګډه باندې هر نوم چې دوی ورکوي، که اوس موږ وایو چې موقت حکومت دستي دا بل خوا بدیږي، که چه شي نوم پرکشي دا بل، خو پر یو شي باندې سلا کیږي، خو سلا مشوره باید دا د پاکستان څخه دی زده که دوی سیاسیون ځانونه بولي. وګورئ د ملي ګټو دپاره پاکستان څه کار کوي، خو د هیواد د ملي ګټو دپاره د نور ځوانانو نه وژل، طالب ته هم خواست کوو چې په لیاز د خدای نور بس دی. هر نوم چې دوی ورکوي لکه دیهاتي صاحب چې ویل، هر نوم زموږ ورسره قبول دی، خو شرط یې دا دی چې نور په افغانستان کې صلح راشي، هغه حکومت کې د ټولې ونډې دقیقا هغه یو بحث دی. خو کله چې راځو که فرض کړو چې هغه بحث یو خواته پرېږدو، راځو نتیجې ته. دلته داسې یو څه روان دي، ځینې ټیمونه فشار واردوي چې راځه حکومت کې خو به یو برخه واخله، او بیا به دغه د نن ورځ غندې قصه وي چې وزیر به د رئیس جمهور خبره نه مني، موین به د وزیر خبره نه مني، والي د قومندان، او دا دغه د تکرار اندېښنه ویره شته. د دې تکرار په هکله باندې حتی خلک وایي چې فشارونه شته د بهرنیانو، دغه هغه څه دي هغه تشویش ده چې باید ځواب شي چې دا ځل کیدای شي داسې کنه. بالکل، ټول ملت ته زما خواست دی دغه نیمبنده ټاکنې چې اوسي، یو خو هر څوک چې د ټاکنو په نتیجه کې بریالی کیږي باید ټول اولس د دې و شاته ودرېږي، نور هر چا ته نور نه ووایي، ټول اولس د دې شاته ودرېږي، او په دې شرط باندې ودرېږي چې اول شعار هم ډاکټر صاحب غنی ورکړی دی چې زما اول په دومه خبره که نن زه اعلان سم په ټاکنو کې پرز مثال ما وګټله، نو سبا به زه اقدام د سولې دپاره کوم. موږ ته شاهدان یاست، دلته میډیا شاهده ده. نو په ده پسې باید ولس نور ودرېږي چې د سولې دپاره کار وکړه، دا چې په څه رقم کم میکانیزم باندې مخکې ځي هغه هم په یوه لاس باندې ټک نه خیژي. ولس مشر هر څوک چې که ډاکټر صاحب عبدالله د ټاکنو په نتیجه کې د راځي، او که ډاکټر صاحب غني راځي، ولس باید هغه شاته ودرېږي، خو شرط په دغه شرط چې سبا رښتیا هم هر یو، حتی ډاکټر عبدالله دا خبره کړې ده چې یو ساعت که ما لوړه واخیستله د ټاکنو په نتیجه کې کامیاب سو، نو یو ساعت وروسته که چا راته وویل یا سوله افغانستان ته راتلله او راځي موږ کار ورته کوو، نو زه دستي استعفا ته هم حاضر یم. کور یې ودان. نو اشرف غني دا خبره کړې ده، کور یې ودان، خو دا خبره باید په صداقت وي، د زړه د اخلاص وي، بیا زما د بچي د وژلو دپاره نه وي. د خارجیانو څومره تشویش لرئ چې اکثرا متهم پر دی دي یا یو تور پر ده چې وایي چې ضعیف حکومت غواړي چې جوړ سي؟ اوس خارجیانو ته راځم. نور خو ما خبره وکړه لکه دوی رښتیا اول مسلمانان وي، او دوم افغانان وي، او دریم لږ ننګ و غیرت لري، او خارجي بور دی. د خارجي اړخ د هر خارجي ملک سره پر موږ باندې فرض عین ده، د ځان فرض وظیفه یې بولو چې د دوستۍ د اصولو په چوکاټ کې د ملګرو ملتونو خپل اصول معلوم دي. کم ګاونډی ملک چې هلته زندگی کوي باید د ټولو ګاونډیانو سره دوستانه اړیکې ولري، باید موږ دوستانه اړیکې ورسره وپالو، خو په دې شرط باندې که دوی زموږ سره دوستانه اړیکې پاللې نو دوستانه اړیکې ورسره پالو، او که دوی مغرضانه بیا په موږ کې دغسې سامي شرکت جوړوي لکه تیر چې سو لکه کابلي صاحب چې د بهرنیو چارو د وزارت خبره وکړله، دغسې نور په لسګونو نور وزارتونه، نور ریاستونه، نور ولایتونه، نور قومندانۍ، نور څه نور څه نور داسې ټول څه نور د دې شانو څخه افغان اولس ټول ستړی دی. دی دی نرسی نر هغه څوک زه دا ور بولم، افغان مسلمان هغه څوک بولم چې په اتحاد باندې په یووالي ته اول کار وکړي. کابلي صاحب ته ټلیفون وسي، دیهاتي صاحب ته ټلیفون وسي، ابل ته ټلیفون وسي، هغه مطرح څیرې، هغه جهادي څیرې، هغه سیاسي څیرې، هغه ملي څیرې، هر څوک چې دي په ولایاتو کې باید په ګډه باندې د زړه د اخلاصه په رښتیا نور سولې ته کار وسي، او هر څوک چې د ټاکنو په نتیجه کې راځي په اخلاص دا ټولو سیاسیونو ته وایم چې په لیاز د خدای
پر دغه هر څوک چې د ټاکنو په نتیجه کې راووتئ پر دې فشار واچوئ که چیرې د سولې دپاره کار نه کوئ ملي مشارکت ټول اولسونه یې نه غوښته ټول سیاسیونه یې نه غوښته ټول خلک یې نه غوښته هغه محو او نابود کوئ راپورته سئ په مقابل کې په یوه اواز ودرېږئ خو شرط بې دا وي چې سولې دپاره کار دا د اولس تمه او ارزو ده او که چیرې خارجانو ته بیا موږ لاسترځنه کښېنو نو از مودانه دوباره از موده لکه جناب کابلی صاحب چې ویله چې کدی د خارجي ایجنټ سولې بیا به دغسې د ایجنټانو حکومت درته جوړېږي لکه دا پنځه کاله ډېره مننه کورودان سلامت اوسه آقای کابلی بحث ناگزیری و مجبوریتی مطرح میشه اکثرا یک چیزی که خیلی عام شده گفته میشه که خب شاید ناگزیر شوین که بالاخره تن بتیم به یک حکومت مشارکتی شاید مجبور شوین که بالاخره وضعیت اجازه امانت که پیش بریم شاید حراس از بحران و ترس از ایجاد بحران ما را وادار بسازه که ما یک حکومت مشارکتی و ای بارم شاید دو سه آدرس باشه متفاوت تر از 2014 دو آدرس بودی باشه سه یا چهار آدرس باشه میگن ناگزیر میشیم که قسم حکومت تشکیل بتیم در نهایتش آیا واقعا مجبوریت های ای بار در همو حد هست یا نه چون رئیس جمهور خب آقای غنی اکثرن گفته که وضعیت خیلی متفاوت است با 2014 و این بار کسی نمیتونه بحران ایجاد بکنه با این نظریه موافق هستی فکر میکنی کاندید برنده میتونه به تنهایی خودش حکومت ایجاد بکنه اولی خب انسان از ابتدایی که به زمین آمد بابا آدم تا امروز که ما شما صحبت میکنیم هر روز از روز دیگه کد متفاوت میباشه نه تنها در افغانستان در کل کره زمین ما یک لحظه تر فکر میکنیم که باز میریم به طرف یک حکومت به اصطلاح وحدت ملی که قابل قبول مردم نیست فکر میکنیم همین جور میشه اگر همین جور شد این مصارف صدا میلیون دلار این مردم رفتنش به طرف صندوق های رای این نگرانی که در 5 سال وزارت خانه 50 در 50 چور چپاول شد کار نکردن سیستم مافیایی بود یا نه چی هیچ به او خاطر ما فکر میکنم اگر اما آقای غنی اما آقای دکتر عبدالله هر کدامش که برنده شون یا نبیل صاحب یا دیگرا باید با یکی دیگه تبریکی بتن اگر خود از یا پافشاری بمی کنن که باز ما بریم به طرف یک حکومت به اصطلاح وحدت ملی زیر فشار خارجی یا داخلی یا به خاطر سهم گرفتن از این وضعیت ما فکر می کنم که یا تیشه را در پای خود میزنن به معنای از این میمان از زمانی که شما میبینین که خانزک میره به طرف غار خود باز یک گله کلوله کده میبره در داخل غار خودش میدره باز خودکشی میکنه با یا حکومت امپیره مشارکتی که برنده ایلا نشه کنن ما فکر میکنم یک خودکشی هم با آقای دکتر ابلاس هم با آقای اشرف غنی است اگر خواسته باشن ولو که از چوکی کنار برن بر مردم خطاب کنن که ما برنده هستیم اما نمیخواهیم که بیادر گل حکومت ائتلافی یا مشارکتی را جور کنیم که با نامش مشارکتی وحدت باشه اما در اصل عمق چور باشه با تایید گپای دوستای ما اوتک صاحب و دیاتی صاحب شما ببینید که ما یک وزارتخانه را نام بردم شما وزارت معارفتان برید چور چپاول شد شما وزارت هایی را که هم به او طرف داده و هم به این طرف کلش چور چپاول شد یعنی خیانت هایی در وزارت شده که ما بر شما باور کنید که ما اید گفته نمیتونم باز وزارت خانه را بیخی خانواده شخصی خود جور کرده بودن هر وزیری که میان نو میشه کابینه دیگه وزیر رخصت میکنن از خانه سامانش گرفتگی تا پیاده و تا اید کسر را نمیمانن یعنی یک سیستم تکهداری و اجارهداری واری شده بود به مو خاطر من فکر میکنم که بزرگترین جنایت بزرگترین خیانت به مردم افغانستان همیست که پس ما بگیم یک حکومت مشارکتی ما چه رقم خواستارش هستم ولو آقای اشرف غنی نبیل صاحب دکتر عبدالله هر کدام یا برنده شه مردم افغانستان با واقعیت مشارکت بودن خیش قوم خود نتن یا میای یک تعریف از حکومت مشارکتی داریم یعنی حکومت مشارکتی دیگه اگزای تیکدارای قومی نیست اما امروز شما ببینید این حکومت وحدت ملی که یک تعداد تیکدارای قومی را شما چوکیا را دادین ازر وزیر طلبان هستن که ما خود تو را در سهم خود آوردیم در حکومت وحدت ملی ما را تو یک لک دلار بعد موانه بیتی به خاطر افراد گارد یایم یک لک دلار که زمانی که وزیر فساد میکنه یک لک دلار از این به 2 میلیون 3 میلیون دلار میرسه چون تقاضا که میشه کلگی دی تقاضا چشم سفید میشه و این تقاضا باید بلند بره به مو خاطر من فکر میکنم که بزرگترین خیانت بزرگترین فاجعه است ولو اگر جنابای عالی بپذیرین که ما به مشارکت به خاطر بقایای خود میخواهیم که به بهانه فشار بیرونی یا داخلی همین حکومت
باز به اصطلاح وحدت ملی را که برنامه بانن میخواهیم، اما شما باور کنین که بزرگترین خیانت ها میکنن، نتیجه را در پای خود میزنن. او زمان است که در قیام مردم روبرو میشن به خاطر که این 5 سال را که شما همین 5 سال را که شما در بین مردم اگر گشت گذار میکردین، اگر شما تیکی سیوان اسپندی و موترشوی تا وزیر تا رئیس هم پرسان میکردین، از این حکومت وحدت ملی ناراض بود، نارضایتی که مراد بحث سوی است که فرض کنیم برنده دار انتخابات، دقیقاً که انتخابات برنده خودش داره، برای خب یک رای بالاتر 50 جمعیت که شد دیگه برنده است، اگر که مقدار رای در کل کم است و بحث جدا است، بحث مشروعیت سیاسی و مشروعیت اجتماعی انتخابات به جای خودش. ولی بحثی است که فرض کنیم ما برنده داریم و دقیقاً هم برنده انتخابات داریم، آیا فرهنگ پذیرفتن نتیجه و بحثی که شما گفتیم تبریک بتن، در حالی که سر از این لحظه شما مشتاین امروز هم یک کنفرانس مطبوعاتی از تیم ثبات همگرایی داشتیم، امروز خبر از دیگه آدرس ها داشتیم، هنوز هم سر از این لحظه اینا تلاش دارن که سبوتاژ بکنن مشروعیت نتیجه را، خب اگر اقسم وضعیت باشه فکر نمیکنه کسی نتیجه را نمیپذیره؟ باز بالاخره فشار سیاسی وارد میکنه، بالاخره یکی دو کشور هم در کنارش حساب میشه و نتیجه را چیزی میسازه که بر مردم افغانستان مطلوب نیست. ما دو سه روز پیش یک مطالبه نوشته کرده بودم در مورد از امی که ما کشورهای متخاصم که در همسایگی ماست، ما ایره تعریف کرده بودم خصوصا مسئله پاکستان ایران، که شما حداقل میتونید نقاط استراتژیک و قراردادها بیانات یکی دو نامم برده بودم. اولین در کمین ما مردم افغانستان که همین دو کشور متخاصم ایران است و پاکستان به اصطلاح بگیم سپای پاسداران یا ایسای است، اگر یا تبریکی به یکی دیگه هم نمیته او کسی که برنده میشه، شما باور کنین که کمک کی را میکنن؟ سپای پاسداران را میکنه و ایسای، چون این تبریک گفتن خودش به مردم افغانستان یک کمک است. یعنی یک شما میایین یک چیزی را بعد از بسیار وقت میپذیرین که بعد این فرهنگ شوه، اینال این فرهنگ کی مانده میتونه؟ این کس میتونه که اینمی کاندیدا بیان مردانوار تبریکی بگوین؟ یک مسئله. دو مسئله، مسئله ایست فکر کنیم احمد یا محمود برنده میشن، افغانستان فیلن به یک چیزی که بسیار ضرورت داره، او قهرمان سازی اگر ما کنیم به قهرمان صلح ضرورت داره. کی قهرمان صلح کی میشه واقعا؟ از بدن مردم افغانستان چطور میبره که قهرمان صلح به وجود بیا؟ شما برین در افغانستان، محیط زیست افغانستان، در این محیطی که ما و شما زندگی میکنیم، حیوانات، نباتات، انسانها، هر چیزی که در کره خاکی میبینی با یک چیز ضرورت دارن، به صلح. این قهرمان صلح هم از کجا پیدا میکنیم؟ هر کسی که برنده این انتخابات شد یک کتاز باشه، بره خود قهرمان صلح بسازه که از چوکی ریاست جمهوری کده صلح، کلمه صلح وزنش بالاتر است. اگر به این کلمه خود یا پیش کردن و با واقعیت از دل جان کار کردن، باز نام از یاد تاریخ میمونه. به خاطر چرا میمونه؟ که اگر چقدر ما به صلح نزدیک نمیشیم، بعد از اعلان برنده شدن این موضوعی که هر کس که رئیس جمهور شد، باز هم تیشه را در پای خود میزنیم و ما میتونیم که دو کشور همسایه خود دستش سر خود بالا باریم. با وسوازی که ما گلایه دارم، نه از دوره آقای کرزی تا دوره اشرف غنی که اینجا ما صحبت میکنیم، سر وصل مردم افغانستان آنچونی که باید خواسته باشین کار نشد. یعنی چرا کار نشد؟ در کود جزای ما تا این اضافه نشد که یک کسی که تصابات قومی را دامن میزنه بعد معرفی شد و فامیل یعنی محکمه شد. این کار ما کرده نتانستیم. امروز تودای مردم افغانستان اگر شما میری مراجعه میکنیم، در خانه بالا تشیع در پایان تسنن است. در مردم عادی در تودا هیچ مشکلات تصابات قومی نداریم. ما یک تعداد کسایی که خود تیکه‌دارای قومی میگیرن، قلم به دستان میگیرن. اگر ما 100 نفر فعلا معرفی میکردیم، مستندات میساختیم، صدایشان، گپشان، فیلمشان که خصوصی گپ میزدن، امروز اون را محکمه میشد در پشت زندان بو میگرفتش. دیگه ما تصابات دامن زده نمیتونستیم، هم به صلح کمک کرده میتونستیم، هم دو کشور همسایه را ما رد میکردیم. خاله دهاتی تاس دیو پراخ سیاسی گردون به حضرتون که حکومت پردانه که مطرح کرد، ولی که امکانات ترازو، شرایط ترازو، سمره تطابق سور سر لری، یعنی سمره ممکنه در چه سی اوسطی بوشی خلق اداری او سیاسی نظم در گردوالی دو پاک را تشویش لری، زکر چه کلا چه پا دغا سی او پراخ وزیه سر او دی سیاسی رشوات پا برنه در مشارکت بحث مطرح کیگی، مانا دا چه مک در قدرت حتی تعدد ادرسون را متعدد ادرسون را منسکو او دا بالاخره او اداری بینظمی او حتی در سول پاک را تاس خود واحد نظر بحث کوی، ولی که دلیش یقه سو پراغنده نظرونه در این واحد ادرس سخرا منسکلی، فکر نکوی چه دا ممکنه بیده رضیعت نده و شاید نور جنجلون لزانه سر بولاری؟ ساس ده فکر روی چه دقیقه مشارکت خبره ده پرطول دنیا که علتا چه متعدد احزاب وی و دل وی ده دیره معمول خبره ده پر ریاستی نظامونی که معمول پس لدینه چه یو گرتون که وی و گوری چه پر طولانه که پرابلمونه دیر زیادی اغلا
متخاصم و یو دو گوندونو نه دعوت کوي چې حکومت یې راولي او په پارلماني نظامونو کې اکثرا په پارلمان کې مخکې لاغنه ائتلافونه جوړي چې بیا حکومت ولاړ شي. زه فکر کوم چې دا یو نامشروع ناجائز کار نه دی. دا وځي ته په لیدو سره که یو ګډون کوي یو ګوند ونشي کړی چې موجوده ستونزو ته لاره هم ورکړی شي له نورو نه کومک بحث هغه وخت غیر قانوني کېږي چې موږ هغه چوکاټ سم اوس راځو اوس راځو دې ته. په 1993 کال کې چې کله د مسله تر اوسه پورې د نه منلو وړ ده هلته مخکې له دې نه چې کمیسیون د انتخابات یو ګټونکی اعلان کړي مخکې له هغې نه دوه تنه سره کېناستل یو قرارداد یې امضا کړي چې په هغه وخت کې چې دوی دغه قرارداد امضا کوي د پیمان امضا کوي دواړه له هیڅ نوه حقوقي صلاحیت نه برخوردار نه وو چې دوی دا کار وکړي بیا د هغو په نتیجه کې حاکمیت رامنځته کړي. اوس کله چې موږ طرحه کوو هغه دادی موږ وایو چې یو ګټونکی باید وي او دا ګټونکی باید نور ومني له هغې وروسته زه فکر کوم چې د خلکو اندېښنه دا چې که راولي یو تعداد پر حکومت کې ټول کړي او بیا بالاخره د همدغو لارې نه دوی سولې ته قدم واخلي همه شمول یو حکومت مثلا د سولې د حکومت نوم پرې کېږدو که نه را جوړ کړي. زه فکر کوم چې د خلکو تشویش او ژوند ته یې خطرات او ملک ته یې خطرات کم دي نسبت دې ته چې که د یو میلیونو رئیس جمهور یو ځای پاتې شي او نور ټول ورسره بایکوټ وکړي هغه وخت به بحران وي او هغه به ډېر خطرناک وي. نه تنها دا چې د خلکو اولسونو ته بلکې د سولې په لار به یو لوی خنډ رامنځته شي. د خارجیانو اساسي اندېښنه او دغه مداخله گرچه د اصول له لحاظه شاید د حاکمیت نقص وي ولې دا د افغانستان د منافعو سره تړاو لري مطابقت لري او زه یې په ډېر قوت تاییدوم ځکه یې تاییدوم چې د موږ سیاسیون لوی ګوندونه موږ نه لرو. دغه چې ګوندونه د نظامي او قومي ډلې دي او دغه شخصیتونه چې راځي او کاندیدي دی هغو سیاسي پختګۍ ته نه دي رسېدلي چې بالاخره عام ډیموکراتیک اصول ومني او بیا په ټولنه کې لکه چې کابلي صاحب ووی چې که هر یو کامیاب شو نور باید په سیاسي اخلاقو مبارکي ورته ورکړي او ومني که هغوی سره یې غوښتل چې حکومت ته لاره ورکړي ښه ورته ښه وو که نه وو په ټولنه کې د اپوزیسیون ونیسي ولې قانونمند کار دې وکړي د یو برنامه سره. خو متاسفانه چې د موږ د سیاسیونو په مجموع کې ناتواني یو د بل نه لرې والی په تېره کې عقدې شخصي او خاصتا په دموکراسۍ نه باور زه دا خبره په مسؤلیت سره کوم د دموکراسۍ هغه وخت مني چې د دې ناروا ګټې تامین شي. کله چې ناروا ګټې په خطر کې وي نه قانون مني نه دموکراسۍ مني نه ملي ګټې مني دا ژوند ښودلې موږ په چا تهمت نه کوو. بله دې خاطره ده چې دا مسأله ډیره مهمه ده. خارجیان ولې په دې کې هڅه کوي هغه دې په خاطر چې هغوی یو سلسله لکه د افغانستان چې موږ خپلې ګټې غواړو هغوی چې دلته په میلیونونو ډالره مصرفوي وینې تویوي هغوی هم یا په افغانستان کې یا په چهار طرف کې یو څه ګټې وینې اوس راځو دې ته. زه وایم په برون کې یو هڅې روانې دي د سره چې د جهاني اجماع محکمه شي تو بل وار نه مطمئنه وي او سیمه ایزه همغږي په وجود راشي. تاسو باور وکړئ چې دغه ټول په افغانستان کې خپل منافع لري او د یو تعداد منافع په تعصب باید ووایو چې د ځینو افغاني ګروپونو ګټو او شخصیتونو په وجود کې دلته تمثیلي هغه نیابتي جګړه چې ورته وایي دا رښتیا ده. نو په دې لحاظ زما باور دی که پاکستان غیر دغو لویو ګټو نه که چیرې دته په د حکومت کې هم یو څوک وي چې دی په خوشحاله کېږي برخه ورنه کړي دی نه قانع کېږي زه دغه اجماع درته تعریفوم که نه. ایران په افغانستان کې لویه سرمایه ګذاري کړي هیڅوک د دې نه سترګې نه شي پټولی فرهنګي مذهبي سیاسي ژبني او پراتیپي که چیرته د هغوی هم په لوی کې ګټې په نظر کې ونه نیول شي او دا خبره هم تعمین نه شي زما باور ده چې دلته مشکلات ایجاده وای شي همدغسې روسیه همدغسې هند همدغسې امریکا همدغسې اروپا اوس راځو په دې ته چې دغه بهرنیان
خصوصا امریکا چې اوس یو برنامه طرح کړي د سولې چې قوتونه له افغانستان وباسي او دا ځای هم بیا بیرته د دوی په دښمنو ډلو په ځاله تبدیل نه شي. د دغو هدف دپاره دوی دواړو طرفو د افغانانو ته نیاز لري چې دا سره ټول شي او د دغې برنامې نه حمایت وکړي. که چیرې تیت وي، پروګنده وي، رویارویي وي، خو دا برنامه دغوی برنامه هم نتطبیقیږي، نه تطبیقیږي. نو د دې خاطره زه وایم چې د هغوی مداخله په ځای ده او د تعصب ځای ده دی چې زموږ د سیاسینو د بېکفایتۍ د رویه اصلا دا ده که دوی دا کار کولای شوی ولی خارجي وزارت نه. ډېره مننه، سلامت اوسئ. اوتاک صاحب راځو، هغه څه چې تحلیل اولی شو د وړاندوینې په توګه د پیشبینۍ په توګه باندې وضعیت کومې خواته روان دی کله چې تاسو ګورئ په ټاکنو په بحثو کې استثنایی او کوچنی تخنیکی مسائل لویږي او هغه نه خبرسازه کیږي او بالاخره د هغې څخه مسله جوړیږي، هغه د قلف له مسلې څخه رانیولې بیا تر نورو مسلو پورې درملو کمپنیو دا انتقال او نه انتقال، حال دا چې د رایو کمیت په دې حد کې دی چې باید مطلق شفافیت تامین کړی شو او هېڅ نوه تخنیکي ستونزه په دې کې نه وي. ټول 13 لکه رایې دي او د دې تفکیک او تشخیص دغسې یو کمیسیون ته شاید سخته کار نه وي، خو خلک فکر کوي چې دا هر څه چې کیږي دا د یو ډرامې تر چتر لاندې دغسې کیږي، عملاً دا پروسه دغسې ستونزې لویږي تر څو زمینه سازي وشي. څنګه تحلیلوئ، وړاندوینه کوئ چې وضعیت کومې خواته روان دی؟ ټاکنې به ګټونکی خپل واحد حکومت او ښه نتیجه ولري او که نه؟ ستانکزی صاحب، په دې کې شک نشته چې په کور دننه او د باندې کې هم د کلونو په دوران کې یا پیلن په دغه اوسنۍ چې ټاکنې شروع شوي دي، یا د دې حکومت یا مشروعیت لري یا نه لري، کوم وخت چې دا سامي شرکت جوړ شو، ډېرو خلکو ډېرې ډبرې د کورني خلکو هم په افغانستان کې ډبرې اچولې دي، زه اوس هم اچوي، ګډوډېشن غواړي او بهرنیان هم. په دې کې خو شک نشته چې دا اوس پیلن، لکه تاسو چې اوس مخکې مهرباني وکړله چې د ثبات او همپالنې د ټیم اوسي او جلسه روانه او پلانی دا خو په دې کې شک نشته، دا خلک داسې کوي. خو تر کمه زه پوښتنه دوی څه کوم، تر کمه، تر څه وخته به موږ وژل کیږو؟ تر څه وخته به موږ مړه کیږو؟ تر څه وخته به موږ اتفاق ته نه رسیږو؟ نو اوس یوه خبره، یو شی پاته دی چې اولس دی، هغه بیده اولس ته اوس دا اولس نور هر څه کولی شي. د سیاسیونو څخه زموږ زړه ډېر تور دی، یو چاته چې د خدای روی ونیسي، د قرآن روی ورته ونیسي او هغه بیا هم ونه مني، بیا هم تا ته ونه وایي چې ته وروره نږدې راسه، لکه ډاکټر اشرف غني د طرحو ډېر شوقي دی، یو ورځ یې نه دي ویلي چې کابولي صاحب ته راسه کومه طرحه لرې چې موږ طرحه ورکړو، دیهاتي صاحب راسه کومه طرحه لرې. خو بیا د بي ډېره مف هر څوک په کور کې ځوانان لري، ته زما ځوان یې، افتخار درباندې کوم، دلته پیدا شوی، دلته لوی شوی، دلته دې تعلیم کړی دی، زما په فرهنګ، زما په اصطلاح، په هر څه پوهې. خو متاسفانه چې دا یو داسې څوک راوستلی دی، دغه حکومت، که د ډاکټر عبدالله اړخ یې هم دا 50%، که د ښاغلي اشرف غني اړخ یې هم، نه زما په فرهنګ خبر دی، نه زما په اصولو خبر دی، نه زما په رواجونو خبر دی، او نه زما په ژبو باندې خبر دی، نه پښتو ویلی سي، نه پارسي ویلی سي، نه ترجمه کولی سي، چې ورسئ زه شاید یم دفتر ته ورننوځئ، داسې فکر کوي چې ما ته یو ایوان رالی، نه هغه نظم ډسپلین باندې بلد دی. نو دغه که بیا موږ داسې حالات ولرو، موږ د بحران خواته روان یو، داسې حالات ته کنه روان یو، که موږ د ځانونه جوړ دا اوس روان یو. دغه و چې ډاکټر صاحب عبدالله هلته غورې وي د ده ویاندان چې دلته پر میزو یې، موږ تاسې وینو ستا سره کښېني یا په بل ځای کې، د ډاکټر صاحب عبدالغني ویاندان هلته غورې وي، دغه انجینر صاحب حکمتیار هلته غورې وي، نبیل صاحب هلته وایي چې داسې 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 سوله هلته ناست دی، ابل حاکمي صاحب خبرې مې نن وایي وزې قطه نه منمه. یعنی زه د دغه نه چې یوه درغلي اوسي هلکه، خو دا درغلي دا کمیشنران اوس دیاتي صاحب پکښې کښې ناست و، وتک پکښې ناست و، که کابلي صاحب پکښې ناست و، دا کمیشنرانو ته چې دوی رایه ورکړه، خو دوی رایه ورکړه ټولو د علي په څه تریا پورې. اوس نو بیا ولې لکه تاسو ولس ویلې چې نورې نشي زغملی، ولس هم مسؤلیت دی، فشار اوړي چې ګټونکی غواړو، اوس مسؤلیت دغسې د نه منلو بحث نه غواړو. اوس دا اول زه زما اعلان دغه دی، ولس ته ټول، که رښتیا ولس یې او که د رښتیا پر دا خاوره خوا بدیږي، په اسلام خفه کیږي، په مرګ نور خفه کیږي، نور چې هر څوک اعلان شو شا ته یې ودرېږم، یو شرط به دا وي چې هغه شعار یې ورکړی اوله ورځ چې زما سره سوله به ولبیت سوله، او که دی بیا بچه یې په خارج کې وي، بیا سیمیټي دیوالونه د لارو څه ایسته نه کړله، او بیا ماش په ډالرو باندې اخلي او زما سربازته لس د 15 زره څه تر 15 زره افغانۍ اخلي،
او وکیل هغه په تورو پیسو چې راغلی دی هغه وکیل صاحب 2,80,000 افغانۍ اخلي، 2,80,000 افغانۍ یوازې دی تنخوا اخلي، چې څرخان پولي بیا څه وي، احمد بیا څه وي، پلانۍ بیا څه وي، نوره پیدا او پنا غلاوې بیا څه وي، دا مشوره وه. د وزیر د مالیې بله ورځ پرون ګونګی شو، وزیر د مالیې پرون ګونګی شو، هلته چې زابلي پوښتنې ځینې کولې، ګونګی شو، لار یې د ګریز نه درلوده. که داسې حکومت وي نو اولس باید د دغه حکومت څخه نور بېزاره دی، باید ټول سیاسیون راټول شي. اوس نو یوه لاره ده، بیا ټول سیاسیون چې په یو څه پوهېږي درد په زړه کې لري، نور پر اولس او پر دا خاوره. بله، نور باید په خپل سر باندې حکومت اعلان کړي. شرط بېدا وي، وایي طالبه ژر راسه دلته کښېنه. په کوم ولایت کې چې نو یو سرتاسري بل نوی حکومت اعلانوو، مشترک یا ګډ حکومت یا مخلوط حکومت یا موقت حکومت، بیا آزاد انتخابات. ډېره مننه کوم. او که پر خپل ژمنې باندې وپای وکړه، ډاکټر غني که اعلان شو، که ډاکټر عبدالله اعلان شو، چې سوله مې اول شعار دی، بیا امین ولس ورسره دی. ډېره مننه کوروادان درې وړ اول. خب ببینین، همین کسانی که کمیشنرها تعیین شده که تمام کاندیدا بر از یا رای داده بودن، خود کاندیدا مسئول هستند. در ضمن از این، اگر ما صلاح داشته باشم، کسایی که با کمپانی در ملوک قرارداد ضعیف کردن، شما باور کنید همین فعلا یارا به زندان روان میکنم، به خاطر از اینکه کمپانی در ملوک یک کمپانی بود که شما امروش قرارداد کردین، اما اختیارات بعد از دست شما باشه. چرا هر روز رسانه های ما از موضوع کمپانی در ملوک یاد میشه؟ بعد کسایی که در این قرارداد کردن ضعف کمیسیون بوده، ضعف همین کاندیدایی که به کمیشنرها رای داده. من کوروادان درې وړم لمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو د ټاکنو نتیجه به هغه څه چې د سیاسي سرنوشت په توګه یې تعریفولی څه واوسي. خلک د بیا ځلې د ملي وحدت د حکومت د ترخې تجربې د تکرار په هکله اندېښنه لري، هغه څه چې حتی دغه کاندیدان هم ترې اندېښنه لري او ردوي یې چې هېڅ ډول ګډ حکومت به دا ځل جوړ نه کړي. دا ځل به یوازې یو ګټونکی وي، او واقعا هغه څوک چې ګټونکی کېږي د ټاکنو، هغه به په خپل سر باندې واحد حکومت جوړوي تر څو د اقتدار واحد ادرس ولرو، نه لکه تېرو ترخو تجربه سو ادرسونه. د ولس غوښتنه هم همدا ده، خو دا انتخابات به هغسې نتیجه ولري، آیا ناکام نماندان به بالاخره نتیجه ومني، او آیا بهرنیان او د بهرنیانو مداخله او دغه رنګ د سیاسونو ګټې به پرېږدي چې مونږ د دغه انتخابات پایله کې واحد حکومت لرو؟ هغه څه چې په منو پرې بحث وکړ. تر بیا مو پاک الله.